بیر ذوالفقار احمد نقشبندی سے کتاب یہ واقعہ لکھلی دا پہ باہر ملکوں میں کسی عمل کیوں ما انڈونیشیا یا دی کہ ملیشیا آگ عمل تمن تلے نو منگا یو زید اتنے منگ نلار غلط شوی وا منگا غزین معلومی دا نو آگے ملک خلق جب چوا آگا بدل وا ای زمان پا جب انا پوئی دل منگ دا غیب جب انا پوئی دو او زمان گا دوار و ترمان گا رابطا یو جب وچ انگلش انگریزی او انگریزی جب باندے حدین پوئی دل نو پانگریزی ہم نا پوئی دل آگا خلق با پانگریزی پوئی دل چی چالک دے تعلیم کرے واقعی تا پانگریزی ورطا اکا زمان ستاسو دا ملک مثال والے نو آگا کس پانگریزی وردی چاچے انگریزی از دکڑی بھی تعلیم اکڑی بھی نو ایدہ دا حساب سارا من دا یونا تپوس گوگل نا یو تاوی انگلیش انگریزی انگلیش انگریزی یو کس راتا ویچ یرا لانش آر کس دی مخامخ دا تاکی چلی گلکار سارا لگیا دی ویدل انگریزی ورزی وی داستان سو داگن تا اشارہ اکڑا سی دتا ورش ہے چی من لارو اگر سارا میو دو خبری اکڑی نو آگا من سارا پر انگلیش کے شروع شو خفر فر روان خخ صفا انگلیش وی یو تاکی چلو لو والا حیران شو انگلیش وی لگیا دی او دو مرا صفا خبری کئی نو هغه تمن می چې موږ داسې فلانی ځای ته ځو هغه موږ ښه تسلی آرام سره لار برابر کړه بیا ته موږ ته پوه شو چې یې ته دا تاکي کار ولیکې تا ته کته نوکري نه ملاویږي چې مثال ته د تاکي کار کې لګیا یې ته خو ښه تعلیم یافته معلومیږي خستا ښه زبردست د پروانه انګلیش وی مطلب تا تعلیم کړی دی هغه ورته ما تعلیم کړی دی او شکر دی الحمدلله نوکري مې هم شته وی دا چیز سے کی لگیا ہم دا مسجد تیاری گی جماعت جوڑی گی ناسا جوڑی گی جماعت جوڑی گی او زد دے خار دے شہر ڈی سی ایم ڈی سی دے خار سے ایم ڈی سی ایم تول خار کنٹرول دا غپ الاس کی دے ڈی سی لان دے ڈپٹی کمیشنر زد دے خار ڈپٹی کمیشنر ایم منگا اخپل دے کلی خلکو دی مسجد سره تړلی کوم خلق دی په ځان باندې دا لازم کړی دی چې موږ به په میاشت کې یو ورځ خپل مسجد لره ورکو ما خپل دا ورځ منتخب کړی دا نن زما د دې ورځ دا ما چټي اغستې دا د دې ځای نه چټي اغستې دا چې نن زما چټي ولګوي ما رخصت ولګوي او که تنخوا را نه کټ کوي تنخوا دې را نه کټ شي نن نه ورځ زما د مسجد دا نن به غونډه ورځ دلته تیروما دې ګلکار ته مې ویلي دي چې کاکا ماما زستا سیما غلام ایم نن بدانه وچی دا ڈی سی دی زستا غلام ایم که تاکیره بانده چلی که بلچره بانده چلی که کوداره بانده وچی سومره بانده که زنن حاضر ایم دستا مزدور ایم ویدر اتوی چی نن دا تاکی کار دی بزدس را تاکی چلو ام دیگیا ایم دل پاره خونه کو ما تا خوزا اللہ دا نکو ما دا اللہ کور دی نکوی وسری تا بلچا و اہلو که پا مسجد کی شرم محسوسی گی جارو اہلو که شرم محسوسی گی دا شرم خبره ندا دا ته چا د پاره کوي نه دا چا د پاره کوي دا الله د پاره کوي دا الله کور دی الله د پاره کوي نو مونږ مطلب مې دا خبره دا و جامي مالی تعاون دا مې هغه کسانو ته وي بعضي کسان داسې وي هغه په زړه کې حسرت وي یاره کاش ما په کې هم 1000 روپۍ ورکړې وي ما په کې هم 5000 یو 1000 ورکړې وي د دې د نیت کولو سره الله جل جلاله د دې په عمل نامه کې ولي کله چې د 1000 روپۍ ورکړي د دې حسرت یو ارمان خو دې سره سره کوم مثال دی نشي ورکولې مالی له سره کمزوري وي غریب وي د دې جیب د لمر اجازه نه ورکي غریبي دا مهنګایي دا نو د لاس او خپل کا خو چرته تلې نه دی راشه مسجد کې د لاس او خپل کا روکا اللہ سو خوب کارو کا بالکل کم سے کچھ ہم دا مسجد کار کی گیا الحمدللہ ثم الحمدللہ تا سو دفکار دی شدہ مسجد فکار کی خبر پور اخبر مالی جانی تعاونو کر او دیکھ دا شرم خبر نشتا ز تحدیث بن نعمت دا اللہ تعالی دا شکریہ پا طور بانے تا سو دا یو خبر اکول زمنګ دا علوم حقانیه مسجد چې کوم دا تیاری کې لګیا دی په دې مسجد کې مالس کال امامت پڑھې دی زه د دې مسجد امام هم تاسو ټول ته پته ده په دې مسجد کې چې څومره هم د بجلی کار شوی دی دا ټول ما کړی دی دا ټول ما کړی دی نماز نه علاوه کوم کوم جانې بدلې کړې مخ باندې کوټ کو چا به پیژندلم نه هغه مخصوص کسان وغیرہ پیژندلم او لګیا به ما خدمت نه کوله د دې مسجد ته څومره هم د بجلی کار شوی دی
دا ټول الحمدلله د سپیکر او د بجلی کار تر اوسه پورې زم مرزم کوم. په دې کې د شرم خبره نشته، دا الله کور دی. د الله په کور کې چې تا نسته هم کېږي، جاری لګول درته میلاو شو، غنیمت وګڼه، شکر وباسه په دې باندې چې د الله په کور کې ماته د جاری لګولو موقع میلاو شوه. دا الله هر چا ته نه نصیب کوي. او داسې کسانو ته سپک هم وګورئ، د جاری لګولو والا یا خدمت کولو والا، دا دا بس دې وزګار دې مړه دې ته نور څه کار نشته. نه، الله دنه دا خدمت اخلي، الله ته دا منظور ده چې خپل کور دا خدمت دنه واخلي. نو مالی او جانی دواړه تعاون به مسجد سره کو، څومره وس چې د چا وي هغې وس موافق موږ خپل مسجد کې کار وکړو. او یوازې خپل مسجد کې نه، یوازې خپل مسجد کې نه، هر ځای کې، په هر مسجد کې پکار ده چې وشي. دا نه صرف خپل مسجد دپاره وکو، هر یو کار هر یو مسجد کې وکو. ما چې څومره هم جان پہچان والا کسان دي، ملګری دي، خپل پردي دي، ټولو ته ما ویلي دي دا خبره. ما زده کړی دی یو فن، ما سره بلا فنونه دي، هر یو فن باندې الحمدلله پوهیږي. بجلی کار راځي، جنریټر راځي، یو پی ایس راځي، کم جمعات کې په کم ځای کې هم راځي. ما ته یو رنګ کوه په نیمه شپه به درځم چې دا مسجد کار وي فی سبیل الله به کوم. ما زده کړی دی کار، او الحمدلله وایي ما په تر ننه پورې یو پیسه نه ده ګټلې، یو روپۍ نه، یو پیسه نه هم نه ده ګټلې، نه ګټم. دی دپاره مې نه ده ګټلې، دی دپاره مې نه ده زده کړې چې دې مرزه پیسې ګټم. صرف دی دپاره مې دا زده کړې دي دا فن چې دا الله د کور خدمت به کوم. نو کوم ځای کې هم مدرسه وي، کوم ځای کې هم جمعات وي، ملګرو ته مې ویلي دي ای راته ووایي لاړ شم یا ورله سو بوزم یا ورته مشوره ورکم، هغه کار ورله وکم فی سبیل الله. دا تاسو ته خپل تعریف نه کوم، زه هی سم نه، تاسو ته صرف د دې خبرې وضاحت کول غواړم چې مسجد په کار کې شرم نه دی پکار. دا د الله کور دی. خپل په کور کې څنګه په بے شرمۍ باندې موږ لګیا یو؟ هر کار تلاش کوو، هیڅ کار کې موږ ته شرم محسوسیږي نه، هیڅ یو کار کې هم شرم نه محسوسو. د الله په کور کې به ولې شرم کوو؟ نو هر یو کار ته به لاس اچو، هر یو کار به کوو، مالی جانی بدنی هر رنګ تعاون چې وي هغه به موږ کوو په مسجد کې. نو دې لپاره ټول تیاری کړی دی، هو خازم او اراده ستاسو شته کنه جی. نو دا نن چې څومره هم ملګرو په دې کې حصہ اغستې ده، اوسه واغستا یا اخلی با زمنګا چنده به تر ماخامه پوری دغه شان جاری وي. یو ورځ صرف منتخب ده، بیا به په روژه کې په منځ کې یو ورځ بله منتخب کوو، او بیا به وروسته د اختر نه پس ټول ځای منګا تاسو ته ویلي چې انشاءالله داسې به جوړو چې داسې په غټو غټو خاورونو کې بنې وي، او تاسو به ګوره انشاءالله تعالی داسې په طریقې سره او په نظم و ضبط سره به جوړیږي. خو چې صرف ستاسو تعاون وي او دعاګانې وي، دعاګانې به کوئ او تعاون به کوئ، تعاون دواړه خجی مالی هم جانی هم. تماشی ته مودرې گئی، بعض کسان راشي لاسونه ترخونو کې واچي دا څنګه چل وی گی، او دا به څومره کودائی کېږي، او دا به کوم ځای لرسي. نو صرف تفسیرو لپاره نه، تپوس سړی کې ښه ده ځان پوه کولو دپاره. او بعضې کس هسې بېس هغه کار والا هم ځان سره د کار اوباسي، نه نه وہ دا لکه څه کاري زه د یو شیز ماهر یم زه دا کار کولی شم، ما ته راکړه، ما دا فن زده دی، ما ته راکړه زه دا کولی شم. خپل بې تپوسه چانه تپوس مه کوه، دا کار زه کولی شم. الکه بلچۍ کې ماهر یم، ګنټۍ کې ماهر یم، الکه ګلکارۍ کې ماهر یم، بجلی کار کې ماهر یم، سینیټرۍ کار کې ماهر یم، زه دا کار کولی شم. دا الله د کور دی، دا الله د رضا دپاره دی کومه. نو الله جل شانه هر لحاظ سره بس تاسو دا تعاون چې دی هغه خپل په دربار کې قبلې وایي چې مسجد جوړولو کې څوک نیت وکړي چې مسجد جوړو ما نو دې چر تخپل په دینیت کې الله پاتې نه راولي، مسجد خامخه جوړیږي. تاسو وځه کې وګورئ چرته لیدلې وای بلا ځای نه داسې چا ځای وقف کې لیک والے ما وی ورته ته تاو کې کال پس لار شه اغه نه به دیوال تاوي بل کال پس لار شه باغي چتو ما ته ولي شي مسجد کار نه ودري. دا د الله کو دې ته الله تنظیمات برابرې خوش نصیب دي هغه خلک چې دا چا مال پدې کې ولګي. بس دغه خلق خوش نصیب دي چې دا تعمال په مسجد کې ولګي. نو الله جل جلاله نه بیا دعا غواړو، او بیا به دعا غواړو. ما تاسو ته بلنه نه وي، ما سره داسې الفاظ نشتا چې تاسو شکریا ادا کما، داسې الفاظ نشتا چې زه شکریا ادا کما. او سره دا دعا کول شما چې الله د دې په دنیا کې هم دا ژوند د خوشحالو نصیب کې، د خوشحالو ژوند ډېر لوی نعمت دی، د خوشحالو ژوند نصیب کې په دنیا کې. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه
بہترین جوان و فی الاخرت خسحنا او بہترین جوان در آخرت اللہ حقا ورتهم خشتا کی در دعاو جوان دینا چیز خشتا شو بیڑا دی پار در سید جنت تا بروانے اللہ جل شانہو دی زمانگر ستا صدا مال جان پا ہر حال کے قبول و منظور اگر زی ملگری بروس تو ہم ناسنی ترما زگر ما خواب پورے کم ملگرو حیثا ند آغستے اغیبا کی اخبل اخبل دوست موافق حیثا واتے وی ما ہمیشہ دا خبرکم دوست موافق سجی